فكرة كنت بارا الذي أمريكا هم أرتعلري أو طالبان هم يعني إمارات هم أرتعلري لا غي أرتع متفاوتة دي فرقي كما أرتع أمريكا دا سيمي دا نفوذ دا كنترول استخباراتي معلومات ودا اقتصادي برمختقون ودا رخبان ودا مخنوية دا فار كما أرتعلري أغير كراسي نو تاسو مخکې ویل چې د استخباراتو او د سیمې د امنیت په خاطر پر بیلابیلو تروریستي ډلو باندې د نظر او څار د ساتلو نو دا معلومات او دا استخبارات به طالبان امریکا ته برابروي د همکارۍ په شکل؟ نه کله مهم داسې مطلب نه دی. زه په دې عقیده یم چې په داسې موضوعاتو کې طالبان د امریکا لاس نه نیسي، مګر دلته چې هغه کوم ثبات راځي امن دغه اړتیاوې د امریکا کموي چې هغه په سیمه کې دوی داسې استخباراتي رول ولري یا فعالیت ولري. د فعالیت خو بې له هغه چې په افغانستان کې دی یا نه دی، په سیمه کې امریکایي استخباراتي رول روان دی، ام تاثیر گزار دی په ځینو شیانو کې، مګر زما هدف دا نه دی. زما هدف دا دی چې امریکا په دې سیمه کې ډېر زیات مجبوریتونه لري. نه خو کله چې که طالبان یې نه برابروي نو امریکایانو ته به اجازه ورکوي چې دغه معلومات په خپله دوی برابر کړي؟ هدف مې دا نه دی. ما هدف دا دی چې د امریکا مجبوریتونه په سیمه کې تر هغه اهدافو یا چې موږ په پوهېږو یا نه پوهېږو تر هغو ډېر لوړ دي. اما د امارات خپل غوښتنې خپل هغه چې څه غواړي هغه د دوی خپل حقوق دي، د هغوی دپاره دوی مبارزه کوي. ملا صاحب زیف، زه اوس هم ما خپله پوښتنه ځواب وانخیست. امریکا متحده ایالات که وغواړي چې د امنیتي چارو په برخه کې افغانستان خطر ونه ګرځي، نو یا به د طالبانو نه معلومات ترلاسه کوي او یا به په خپله دوی ته دا اجازه ورکول کیږي چې هلته معلومات راټول کړي. دغه پوښتنه زما و دلته نسبتي حالت دی. نسبت هغه غوښتنې یا هغه ضرورتونه چې د امارت لخوا دي د افغانانو، دا د افغانستان دپاره تر ټولو اړین دي او مجبوریتونه د افغانانو پکې ډېر دي. مګر بل نسبت یې واخلې چې په سیاسي لحاظ باندې واخلې، د امریکا چې په سیمه کې کوم ضرورتونه دي هغه تر هغه غوښتنو چې امارت به کوي تر هغه هم ډېر زیات د دوی اړتیا ده او ډېر زیات دوی ورته مجبوره دي. یوه پوښتنه مې د طالبانو د دوه کلنۍ واکمنۍ په اړه ده. تاسو دا نظام، دا هېواد، اوسني حالات، اوسني ناورینونه چې نړیواله ټولنه له هر اړخه دغه هېواد او په هېواد کې خلک له ناورینونو سره مخامخ بولي، تاسو څنګه ارزوئ؟ په خاصه توګه کله چې تاسو مخکې وویل چې د خلکو غوښتنې باید پوره شي، د یو نظام مسؤلیت دا دی چې د ولس آواز واوري او ولس ورته په رسا آواز وایي چې موږ تعلیم غواړو، موږ خپل حق غواړو چې خپل کار وکړو او خپلې کورنۍ ته نفقه برابره کړو. طالبان میرمنو ته د لاس اوږدولو او د ګدایۍ اجازه ورکوي، مګر میرمنو ته د کار اجازه نه ورکوي. ستاسو ارزونه د دې دوه کلنې واکمنۍ په اړه څه ده؟ حقیقت دا دی چې د یو افغان په حیث باندې ما زه په داخل د افغانستان کې اوسم او ټول افغانستان ته مې سفرونه وکړل، ټولو ولایتو ته ولاړم او داسې ځایو ته ولاړم چې ما هېڅ فکر نه کوه چې زه به هغه ځای ته ځم. د هندوکش و لیرو څوکو ته به م خېژم او الحمدلله داسې یو حالت مې پیدا کړي چې هېڅ مې فکر نه کوه. ثبات و، امن و، او خلک تشویش نه درلودي، د خلکو تشویشونه راپاسمي. یوه موضوع که امارت حل کړي او ښه لاره ورته پیدا کړي چې هغه د ښځو موضوع ده، چون دغه ما دغه دپاره د لاین ویل دی د تعلیم موضوع ده، ډېره مهمه ده. که د هغوی دپاره یو ښه معقوله طرحه جوړه کړي، چون فکر کوم کار هم پر روان وي، دغه مشکل که حل کړي، د افغانستان خلک د حکومت څخه راضي ښکاري. نو څه فکر کوئ که ولس راضي وای نو ولې ولس غواړي د هېواد نه ووځي؟
دي خلق دي خپل مجبوریتونه بلری خو همدا اوس په افغانستان کې هر وګړی ته چې ډالر پیدا شي چې هیواد پریدي یو ثانی هم نکینی دا ولې یا د سیمنه ده د سیمنه ده ځینې خلک دي چې ځینې هغه کسان دي چې اوس ورته هغه پیسې نه رسېږي او ځینې کسان وایي چې د بېکارۍ په وجه ځي مګر د نارضایتۍ په وجه نه که داسې وایي چې لکه د نورو نظامونو چې د طالبانو څخه خلک ناراضه وایي نو بیا امنیتي خامخا راتلله خلکو اقدامات کول خو هغه کچه نه ده دغه مجبوریتونه د طالبانو خلک ویني چې اوس هغه د ناټو په وخت کې چې د پیسو باران وسو دلته بې شمېره پیسې رالې هغه هېڅ وخت بیا نه راځي مګر د افغانستان عادي اقتصاد کیدای شي که موږ د داود خان وخته ولاړ سو د ظاهرشاه وخته ولاړ سو تر هغه اوس بهتره وي بدتر سوی نه دی مګر که د هغه پیسې چې هغه په اشر باندې دلته رالې هغه خو نو پردۍ پیسې وې موږ ورته ویلی شو یو بابل اکانومي و جوړه سوله د هغه پدوته هغه لاله هغه بیا نس کېدل مګر هغه په هغه سپیسی به څوک پیدا کولای نه شي خلک به کېدای شي ته بیر وي وادو څخه جی او مزدوري به کوي کار به کوي مګر داسې نه ده چې ټول خلک دي ټول خلک نه دي کېدای شي په دې کې لکه تاسو چې وویل زه دې سره موافق نه یم چې هر څوک لاره پیدا کړي ډېر خلک دي چې لاره پیدا کولای شي خو هغه بیرته روان دي بیا خپل هیواد ته راځي ډیره مننه زه فکر کوم چې دا قضاوت به خپلو لیدونکو ته پرېږدو چې دوی څه وایي ځکه موږ ګورو چې دوی څومره پیسې مصرفوي